دلته ته چې عمر دې څومره د غس خو دې ماته دې 14 کلن ولا 10 کلن ښکاری چې مدرسې نه خو آنلاین نه شي بیا مستاته موضوع شي پکتیاوال صاحب عمر پر اړه نه لري تعلیم پر اړه لري فکر کوم ستاسو د شرم شاله د تعلیم افتاده ده فکر نه کوم راځه اول وار به د عمر سکرین نه سره جوړو خبرې سره کوي سو خبرې به سره وکړو خبرې خبرې به نه خبرې سره صبر یوار ما خبرې ته پرېږده یوه دې ښه خبره خلاصوم تا ته زه نه یم زړګیه ستا ږغ خو په ما داسې لګېږي لکه هغه د چرسي پسې ناستې شروع ستاسو په پوستو کې هم ټول دغه خلک ناست دي ستاسو په دغه کې هم ټول دغه خلک ناست دي ځناورې ځناور لواطت کړې یاست ځناور لواطت کړې یاست ما ته مهرباني صاحب صاحب ټلیفون ما کټوه خبره کوم ټلیفون ما کټوه بندوزه لا درا ولا دا ته یو پوسټ اپ سید تمره بوتانو ول پوسټ کې خو بچا غول نه یو لري ته په پوسټ کې ستا ورور ستا ستا ورور ستا ورور د ستا اکازې دا اوسې جمهور الحمدلله د پوسټ څخه خلاص یو مې پوسټ ته مور ضرورت لري پوسټ د غلامان زو غلامان د کفر اولاد په پوسټ ضرورت لري سمد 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 نور نور سوال غوړ خو سوال نه غوړ بل په تاسو دا څه وامه شتاس لایف راغلی تاسو لایف څلور سوه څلور نیم سوه نفر ګوري او تا مومن صاحب د الهي نظر الله زر نفر ګوري او تاسو ټول وخت په څه خاطر تاسو لا ته ولي څوک نه راځي زه تاسو ته یو خبر در شایم چې تاسو یو لري څه فکر وکي یو دا خبر یو کنټرول غواړي خبر یو الله ته غواړي خبرې کول یو خبر یو دي صبر وکړه مشر صبر وکړه ودي کدي یا بنور شام د سلاګي ډرتي کی ډرته نه خبرې منو دي دا خبرې دا کی بیا راځي ټول ټول د کفر مملکتو کې اس ټول په کفر مملکتو کې اس مشرانو ټول په کفر سودګری اس سودګردي یو خبر زه تاسو ته کوم سی پلیز دا چې مونږ مخکې مونږ کړه خبره ته نه مستبل نه مستش کنځامه کوي د بل نه مستش کنځه بل نه مستش په بعد وګوره ستانه مصطفی بعد کتل کیږي د بل نه مست احترام وکړه خپل نه مست په حفاظت ساتل کیږي د بل نه مست بې عزتي ما کوي د بل نه خور مش کنځه اکثر وقت صرف دل فارغ غلم استاس فلایت کی دا خراب خبری ما کوئی یو بل تشکنزل ما کوئی طالب ته تشکنزل وک سیده طالب ته وک لیکن هغه چاته ما کوئی طالب خور مرته ما کوئی ورور ما طالب خو به دې زما د خبر خو به دې زاستر تور ته هیڅ خبره نه ده طالب خو به هیڅ خبره نه ده ته طالب یې حبیبي انا مو تاسو خو یو منټ صبر وکړئ د ظالم زمانو یو منټ صبر وکړئ دا طالب پرېږدي خبرې وکړي یار شه مهرباني وکړه طالب جان نور څه پیغام دې ماته لري زه طالب نه یم زه والله که یا طالب یم یا والله که په طالب په کور مې کې زما یو غړی په طالب کې زه ستاسو ته وایم چې د الله لپاره پښتانه مخ شرموي د الله لپاره بیا په پنجابي سره وغږېږي د الله لپاره زموږ پښتانه مخ شرموي د الله لپاره دا کار مه کوي چې کله ګورې مونږ خو مخ کوو خو نه شه مش سره څنګه قرار تا ته وژنې لږ بس خو نه لار خو نه ستو په غجیزې موږ په وژن ته نیول مهرباني مهرباني خان صاحب مولا هو څه په تمہارا کې شروع راځه ستانه جی پوری به در تر سوم ګوره وژنې سره تا وې اځه مهرباني تا وې د موبین لایف ته دومره کسان ناشتي د موبین صاحب او پلان او ډینګ یعنی چې ته طالب نه ته مبین ته صاحب ولي اي ولي مبین ته ده ولي مبین ته احترام لره ما عالم ده يو صاحب مبین ته احترام لره ما عالم ده هغه عالم ده انت الله ده الله دار معلومه ده موچي ده عالم نه ده مبین دې په لاره کې موچي
خر پیشه ده موبین بانی تی غی تعلیم ده تا ده غسی اوتوا لیکن زیو علیم تی بی احترامی علیم سردار خپل مور وجنی خپل رور وجنی خپل رندار سر زنا کئی آغا آغا نده دا تا سبوت چاپ چاپ من سر سبوتو نپراته دی خپل رور وجنی خانی صبح بحتان خانی صبح بحتان موائی توس دوری دار سی سوان پر عزت پر احترام من تا تا وقت تول کیجی دلتا دی تا اخلاقی تا انسانیتی تا افغانیت و گورو تن افغانی نا انسانی چاپ زما پلاک کی خورد غلیسی تاشی خزدی تاشی افغانان و غیمسی او تاشی افغانانی تولا زم تا افغانو بید گیرا مندهی غلیسی کنورم غیرو مندم بیای پکتیاوار کنزاگی که خزی کستی تاشی بزرگان و غیمسی تاشی کن بزرگانی غلی تا اپ مور مبیل سرو غلی کن خلی کن پس پم په غسل کې ناستی او ملا به کولی دوه بل در بچی درته راګوري ماته نصیحتونه کوي د ډمیزو غلی کینه د خور کوست ملا عمر مرغا څوک دی دا ملا عمر ځان طلاق یې موږ ته معرفي کړه چې دا ارامي دی که الالي دی هغې په ښځه تا وه مور دې خند رومنډه مار د شپې ځای راغلی چا د خور په پرتاګه کې جهاد کړی ستاسې یې کوئ چا دغه دا جهاد چا کړی تا خور لال دغه سره وغیم دا جرم نه ده دا څه شی دا دې تا غیرت دا ستا جهاد دا دی د نبی علیه الصلات وسلام کې چا چادریانې اغوستي وو د ښځو کالي اغوستي خو دا د ښځو او خدای هم تباه او برباد کا و په شرمونه کوم خر کوس پل ړنګ کړی دی ستې ړنګه یې ولې ړنګه یې طلاق ولې ړنګه یې تا ښځه دا وګوره مړه تاسی مور لاله مو بینه سره وغه اندل ته ماته راغلی نشاتونه کوي هغه د شپه ورځ لکه سپی غاپی هغه صاحب ده او زه پنجاپه یم زه کافر یم هغه مسلمان ده ولې چې هغه د ایس ای له ادرسه غږیږي او زه د خپل هغه هغه ته دا پیکج چې دا په کوم نیټ باندې غږیږي پیکج هم له هغه ایس ای ورته کوي ښځه هم د ډومان وغه مر د سپي زوی راجیک سوی دلته موږ ته نصیحتونه کوي پکتیاواله او پکتیاواله پکتیاوال دی هغه د سر تالی په مور غڼو منډې راسه غڼ مې را یو شعر درته ووایم یو شعر ووایم ښځه دې در سپور سم لال موبینه سره موبین ته راغلی دلته د موبین نه پلان کوي دا وډینګ دی دا مسلمان دی انسان دی انسان خبرو ته غوږ ونیسي اتي توهین درته شروع کړي تاسې هلته ناشتي او تاسې دلته ناشتي د کونی دی ورکې دا عمر هم د تاسې مور غږ تاسې ما درې لایسنس دی په جوب دغه رقم و الکان ولاکه زما پر مخ کې غږېدای شي خو دلته په دې موبایلو کې سیستم نشته چې د سړی تر ستوني راونیسي او حلال دی کې په مور دې غند لاله موبینه سره در ومنډه تاسې ښځه وځه دی منګ یو خاو کونه ورکوا جرم نه ده ولد خپل کونه ورکوا جرم نه ده په مدرسو کې الکان ده هغه جرم نه ده په نسل کې میته از حکم دی د چټلستان ته څنګه ګونډي ټیټی کړي دي مرده گاوانو دا وګوره خدای هم په لعنت کا محمود بن صاحب ده هغه نسل دراو باسه مولا محمد عمر دې تروس آرامي ورک شو دنیا سره مهربان تر هغه لږه کې دا وګوره موبین صاحب یو علم ده و تا مور لاله دغه موبین صاحب سره وغیم چې هغه علم سو بیا ولې خو دوه ورځې د تاسو پاکې خبره وکړه هغه علم سو ښځم د موچیان وغیم چېرې موچي ده هغه وروره راغلی دلته غاپي موچیان دا ټول دلته صاحب مهربانه دا وګوره ملا محمد عمر چېرته ناست دی ستاسو د لاسه بیچاره دیزي ته ورسېدو دو خبرو ته پریږدي اتي له ځانه پلار درته جوړ کي د دې په خزه به ډارک خېږي ما خو درته ویډیو پیدا شو یو منټ غوږ ورته ونیسه ورته زما زو غوږ ونیسه غوږ ونیسه پلی تي زو او
موبین زما زوی ده شه زی پلاریم نو چې زی هم چې دا زوی دی ما سپای ده د مردګاو ده دله ده جاسوس ده نو تی له ما ښه پېژنې ده کسې زوشته دلته اوس ماته لما نه موبین ګټي له موبین سره دې په مور ښنډرو منډم ار د سپي زوی راجک سوی ده ته زما عمر سکی ته زما سره وږغېږه ته زما سره د خور قسم د کونیانو وغیم ټول عمر به دي یار یو دوه نیم سوه درې سوه دپې به دې کونه ورکړي نن راغلی سبا دلته بحثونه کوي وکوني تلار شاول خپل خور دې وګوره چې را منډۍ کې درنه گرفت کې نیولې ده او تو دې سرحد ته راوړې چې خپله خاوره کې تا جنګي و بې ناموسه وکړه دی مبین خپل روندار مړ کړه خپل دا خپل رور یې مړ کړو په خپل روندار مردګاوي کوي دادا لې د دې آمدن دې چی دی خپل روندار مردګاوي کوي دومره دا یو بې ناموسه انسان دی مولایي دی مونږ ته خو هغه پته ده تاسو ته کافر مسلمانان دي او مسلمانان تاسو ته کافر دي دا مونږ ته پته ده.